د پاکستان د یرغل وروسته لوی درستیز د کونړ او ننګرهار صفري نقطو ته سفر وکړ. دا چې هلته یې څه ویلي جزئیات همدې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د طالبانو لوی درستیز قاری فصیح الدین فاتح چې نورو مسیلونو یې ملتیا کوله په لالپورې ولسوالۍ کې له ډیورن کرښې څخه لیدنه وکړه. مسیلونو په فرضي کرښه کې د امنیتي ځواکونو چمتووالی له نږدې وکتلو او دوی یې خپلو مسؤلیتونو ته ځیر کړل. لوی درستیز وویل چې اسلامي امارت ښه ګاونډیتوب، نیکو اړیکو او متقابله همکاریو ته ژمن دی، خو که څوک زموږ پر خاوره تیری وکړي پر وړاندې غلي نه پاتې کیږو، بیا په مسؤلیت د تیري کوونکو پر غاړه وي. هغه همداراز ویلي لکه څنګه چې د اسلامي امارت ځواکونو 43 هیوادونو ته ماتې ورکړه او هیواد یې آزاد کړ، نو ګاونډیانو ته خو به په هیڅ صورت اجازه نه ورکوو چې پر افغان خاوره تیری وکړي. لوی درستیز همداراز کونړ ته هم سفر کړی و او د پاکستان د راکټي بریدونو په غبرګون کې طالب ځواکونو ته بالمقابل غبرګون امر کړی دی. د یادونې وړ ده چې وړمه ورځ کله چې پاکستاني ځواکونو غوښتل له ډیورن فرضي کرښې د غاړې ته اغزن سیم ولګوي، نو د طالب ځواکونو د سخت غبرګون سره مخ شو. طالبانو نه یوازې دا چې هغوی ته د اغزن تار لګولو اجازه ورنکړه، بلکې هغه سیمې چې پاکستاني ځواکونو د جمهوریت پر مهال نیولي وو بیرته ترې ونیول او پاکستانیان شاتګ وکړ. د هغه کار و چې د افغانانو د توت هرکلي سره مخ شو او له طالبانو یې غوښتنه وکړه چې د پاکستان هر تیری جدي او پر وخت ځواب ورکړي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ، نظریات مو راسره کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.